لوی او بخونکي خدای په سپېڅلي نامه د معارف تلویزیون درنو لیدونکو او د زراعت د خپرونې قدرمنو دوستانو په دې هیله چې زما فضل الربی احمدي سلامونه او نیکې هیلې ومنئ. قدرمنو کتونکو راغلي یو په دې خپرونه کې د کابل ښار د قرغې د ماهیانو د روزنې فارم ته ګورو چې دغلته ماهیان په څه قسم باندې روزل کیږي او څه قسم حوضونه ورته جوړ شوي دي. په دې هکله باندې به تاسو ته انشاءالله بشپړ معلومات درکړو. که تاسو هم غواړئ چې په خپلو ځمکو او په خپلو سیمو کې همدغه شان فارمونه جوړ کړئ، انشاءالله دغه خپرونه تعقیب کړئ، تاسو ته به یو ښه لارښود واوسیږي. زموږ سره اوسئ. دا چې د قرغې د کبانو په فارم کې څه قسم کبان روزل کیږي او د روزنې لپاره کوم مراحل طی کیږي، دا به د همدغه فارم د یو تن کارکوونکي ښاغلي انجینر صاحب احمدشاه څخه واورو چې د کبانو د روزنې په هکله به مکمل معلومات راکړي. هیله ده چې تر پایه راسره ملتیا وکړئ. ګرانو لیدونکو، په دې ځای کې د ماهیانو هګۍ اچول کیږي چې هغه بیا بچوڼې زیږوي. په دې هکله به هم پوره راهنمایي وګورو چې دلته څه قسم دلته بچوڼې زیږول کیږي. طور که بینندگان محترم شما میبینید اینجا اتاق اچوی است که وقتی که ماهی‌ها آماده نسلگیری میشه تخم ازش گرفته میشه و در این طرف ها و سنی انداخته میشه تا که با لاروا و چوچمایی تبدیل شود. در داخل اتاق نگهداری میشه که در اینجا بعض کارات هست که انجام میشه. روزانه پاکاری و سیستم آبیش کنترل میشه تا با چوچمایی رشد و نمو کنه و بعداً به اوضاع پرورشی انتقال داده میشه. ډیره مننه. په دې ځای کې د حرارت درجه تاسو څه قسم ورته کنټرولوئ؟ درجه حرارت آب اینجا اتاق اچری من در ماه زمستان که من برج دل و هود است درجه حرارتش کنترل نمیشه. آب کاریز است که من 10 درجه سانتیگراد حرارت می داشته که این مناسب ترین درجه حرارت برای تولید چوچمایی می باشه. قدرمنو لیدونکو، راځو اوس حوضونه ګورو چې هغلته ماهیان په څه قسم باندې اوسیږي، د هغوی اصلي ژوند ته ورځو. قدرمنو لیدونکو، اوس هم دلته د ماهیانو حوضونه دي. وبګورو چې څو ډوله په کومو سایزونو باندې دلته ماهیان اوسیږي. زه فکر کوم چې دلته ډېر ښکلي ماهیان دي. کیدلی شي تاسو راته ووایئ چې دغه ماهیان څومره عمر لري او په څومره وخت کې دومره لوی شوي دي؟ ماهی‌ها تقریبا 3 سال اضافه تر از 3 سال است که اینجا تحت تربیه و پرورش قرار دارن که یا ماهی‌های به شکل استاک مادری نگهداری میشه که از این تخم گرفته میشه و دوباره در این اوضاع تحت پرورش قرار داده میشه. عموما اوضاع که ساختمان حوض که ما شما ببینیم سایز اوضاع است که من 10x2 و عمقش 1.40 سانتی متر عمقش است و همچنان شیب داره که من 1% شیب باید در ساختمانی مد نظر گرفته شود که در موقع شستشو باید است تمام آب در تخلیه شود که من چی شود تخلیه شود پاکاری زودتر و آسان صورت بگیره که یک نوع در وقت ساختمان سروی تکنیکی که برای اوضاع گرفته میشه من اینجا مد نظر گرفته میشه. ډیر ښه. استاندارد سایز د حوضونو همدغه دی؟ استاندارد برای قبلا همی بوده چون این ساختمان سابق است و فعلا من سایز اوضاع تا 15 و 20 متر هم میگیرن درازیشه و عرضش 2 الی 2.5 متر میگیرن که همون 15 من خوبتر است به خاطر که ماهی خوبتر رشد و نمو میکنه که در قسمت های آخر با اکسیژن با قلت اکسیژن مواجه نمیشه. هرچی
حوض دراز باشه، باز قسمت آخریش اکسیژن نمی داشته باشه، باز تقریبا غیر اقتصادی تمام میشه در مصرف ساختمان. ډیر ښه. راځو قدرمنو دوستانو د ماهیانو تصویرونه ګورو چې ماهیان څه قسم لامبو وهي دلته. ګرانو دوستانو اوس به یو دوه دانې ماهیان راته ونیسي. وګورو څومره ښه. په دې کې مذکر او مؤنث جنسونه ټول په یو حوض کې وي او که څنګه؟ بله، مذکر و مؤنث در یک حوض می باشه. باز وقت تخمگیری باز مذکر و مؤنث جدا گرفته میشه که تخم مؤنث علایده و از مذکر سپرمش علایده با هم القا میشه که بعدا در طرافا و در تاق چوچگیری انداخته میشه. په دغه دواړو کې مذکر و مؤنث شته دي او کنه دواړه مذکر؟ یایش مذکر است و دیگهش هم مؤنث. دوی په جنسیت کې دلته ښکاریږي چې مذکر و مؤنث څه قسم دی؟ عینی مذکر است که دارای رنگ سیاه و این مدور است قسمتش. چون قسمت پوزش باریک است دیده میشه که باریک است، ولی این اگر قدرمنو کتونکو په دغه ځای باندې پیژندل کېږي چې دا مؤنث دی، مذکر دی او دا هم مؤنث جنس دی. گرد است، ببینید ډېر چنه دارد و در وقت تخمگیری چنه از او تو بلند چنگ میشه که فهمیده میشه که آماده نسل گیری شده. بعد تغییرات دریا به وجود میاد و ماهی ماده شکم، چون ماهی شکمش تخم پر میشه، شکمش یکذره کلان میشه. په څومره وخت کې کېدلی شي چې یو کوچنی ماهی د عمر په حساب باندې چې لوی شي د نسلګیرۍ یا د تخمګذارۍ لپاره آماده کیږي؟
ماهیای نر عموما در سن 2 سالگی به بلوغیت میرسه و جنس مادهش در 3 سالگی. که په 2 کلنۍ او 3 کلنۍ کې دغه ماهیان په 2 کلنۍ او 3 کلنۍ باندې دوی د نسلګرۍ دپاره آماده کیږي. دا چې تاسو دلته په حوضونو کې روزئ د میاشتې په حساب باندې یا د کال په حساب باندې تخمینی شکل باندې هر ماهی څومره مصرف لري؟ ماهی عموما یک چیز است، یک مصرف غذا است که عموما ادویه و چیزا استعمال میشه و مصرف زیاد گزاف ندارند. و ساختمان حوض است که در ابتدا جور میشه، بعد از اون دائم دیگه یک خوراکه و بعض اوقات ادویه ضرورت می داشته باشه. بس عموما یا تقریبا آماده فروش که شود عموما در حدود 1 کیلو 2 کیلو خوراکه ضرورت داره. دیر که د دوی جسامت چې دومره لویږي څومره وخت ضرورت دی چې هغه بازار ته عرضه شي؟ ده آیا ته دو نور هم لویږي او که نه همدغه آخري سایز دی؟ نه دیگه بزرگ میشه ولی عموما جسامت یا وزن بازاری 250 گرم می باشه که عموما در ظرف 1 سال 1.5 سال آماده میشه که باید به فروش برسد. فارم هایی که تکثیری نیست و تولیدی باید میگیرن، تولید میکنن در ظرف 1 سال 1.5 سال با 250 گرم که رسید باید در بازار عرضه کنن، باز دیگه چیز کنن، پرورش کنن که برای از وقت اقتصادی تمام میشه. دیر که آیا دغه ماهیان چې کله بازار ته عرضه کیږي د نورو سیندونو د ماهیانو په پرتله د دوی قیمت هم فرق لري او که څنګه؟ بله، این ماهیای فارمی است که دارای گوشت لذیذ است و خار هم کمتر داره که این بازار مورد پسند بازار است که این نرخ ازی بلندتر از ماهیای دیگه به فروش میرسه. قدرمنو کتونکو تاسو هم کولای شئ چې په همدې شان باندې فارمونه جوړ کړئ په خپلو ځمکو کې. البته یو څه مصرف غواړي کوم ماهیان چې د یخو اوبو د هغه کانکریټي حوضونه ورته پکار دي. په دې هکله باندې به هم پوښتنه ترې وکړو چې غیر د کانکریټي حوضونو نه په نور شکل باندې هم کولای شي خلک ماهیان وروزي او که څنګه؟ میتونه کسی که زمین و آب داشته باشد میتونه به شکل محلی حوضهای خاکی هم جور کنه. صرف قسمت دخولی و خروجی حوض پخته کنه که به خاطر آب خرابش نکنه، با طباقیش میشه که به شکل حوضهای خاکی جور کنه و ماهی را تحت پرورش قرار بدن. مهم نیست، مقصد چیز است که چون فرم تکثیری است در اینجا زیادتر باید حفظ سهم مراعات شود، به این خاطر کانکریتی سیمتی جور میکنن و ماهیایی که فرم هایی که تکثیری نیست تولیدی است میتونن به شکل خاکی و یا از محلی به شکل سنگکاری اگر در دسترسشان باشه از سنگ استفاده کنن، مقصد حوض بسازن و تو ماهی بندازن و به شکل فنیش تولید کنن و آماده فروش بسازن در بازار. د دې سیندونو ماهیان خو هم هغلته نه خوراکه ورکول کیږي او نه کوم خاصه روزنه یا واکسین یا دوات شی ورکول کیږي. آیا کولی شي بعضې خلک په خپلو ځمکو کې هغې ته حوضونه جوړ کړي او د ویالو یا د سیندونو څخه روانې اوبه پې باندې ورپرېږدي غیر د دې څخه چې هغو ته خوراکه ورکړي، کولی شي په هغه شکل باندې وروزي؟ ماهیایی که در دریا می باشه به شکل طبیعی می باشن و اونجا در دریا عموما دیگه ماهی ها می باشه و کرما و حشرات از روش تغذیه می کنند، در اونجا ضرورت به غذا و یا نیست. ولی در فارم ها که ایجاد میشه باید از این ماهی ها را غذا داده شود. ماهی های دیگه گرمابی که هست باز
ضرورت نداره. من از الجی و نباتاتی چیزا تغذیه میکنم با کمتر به غذا ضرورت داره. یعنی د زراعتي نباتاتو په اچولو باندې هغه تغذیه کېدلی شي. که چیرته وي چې هغې ته دغه مخصوصه خوراکه ورکړل شي، د هغې په رشد کې رول لوبولی شي چې هغه رشد یې ور زیات کړي؟ بله، مال وقتی که چیز است در بعض به شکل طبیعی چوچمایی که انداخته شود اون رشدش کمتر است و جای وسیع را کار داره، زمین وسیع باشه که تا مدت زیاد میگیره که به آماده فروش شود به شکل طبیعی، ولی به شکل غذا که بیتی زودتر آماده فروش و بزرگ میشه که به بازار عرضه شد. غذای استاندارد است، غذای استاندارد دارن و یک چیز دیگه ایست که این ماهی ها من در تعداد زیاد یا متراکم در اوضاع نگهداری میشه که از جمله خوبی یا این نسل می باشه که تعداد زیاد ماهی ها را میتونید که در جای خود نگهداری و آماده فروش بسازید. ډېر ښه. که چېرته وي چې په هماغه محلي شکل باندې خوراکه ورکړل شي، آیا هغه د تجارت په اساس باندې بیا مناسب راځي؟ یعنی زیات مصرف خو به نه پرې ورځي؟ نه خیر نه، غذا من دارن رشد نمو میکنه در اون مدت که چی میشه وزن که پوره شد من 250-300 گرم آماده فروش است، میتونن که با فروش کنن. بله. کدام نسل مواد خوراکی استاندارد میخوره، کدام ماهی ها غذای محلی مثل سبوس، نان قاقا، شبدر، رشقه چیزا را برشان مندازه، از کرمکای بغل دریا و اوسا از وام استفاده میکنن، کلان میشن و آماده فروش میشن. ماهیایی که یا ماهیای خارجی است که یا غیر همی مواد خوراکی استاندارد پلید شده از دیگه غذا برشان داده نمیشه. په دغه اوزونو کې مشخص تعداد باید واچول شي او کنه په هر اندازه مایان چې کې واچول شي؟ عموما وقتی چوچمایی میباشه در هر متر مکعب اوز یا آب 50 چوچمایی ما را سازی میکنیم. مثلا اگر 50 بعد از او وقتی که جسامت ماهی بزرگ شده میره باز تعداد ما در دیگه اوزا تقسیم میکنیم که تعدادش کمتر ساخته میریم نظر و جسامت و سورت میشه که ماهیایی که رشد نمای سریع دارن او را علایده میشه به نام سورت یا همسان سازی ماهی گفته میشه. بعد از او تعدادش کم ساخته میشه که من در هر متر مکعب آب من 10 الی 20 قطع تقلیل پیدا میکنه. قدرمنو کتونکو راځو د دغه صندوق په هکله باندې پوښتنه کوو چې څه قسم دغه صندوق کار کوي؟ این صندوق یا فیدر میگن یا دستگاه ماشین خوراکدهی که در این خوراک انداخته میشه تا 8 ساعت اتوماتی خودش به شکل اتومات کار میکنه، خوراک را به اندازه معینش در داخل حوض میریزه و ماهی از این استفاده میکنه که یعنی یک جنبه اقتصادیش بیشتر است به خاطر که غذا بیهوده ضایع نمیشه مقدار زیاد. د دې فعالیت څه قسم شروع کیږي؟ به خاطر که این چیزش که کش میشه این تصمیش در اینجا یک دستگاه است نصب است که به شکل فنر اتومات است که کم کم ایره کش لوله کش میشه
و خوراکه در پایین ریخته میره که سیستم کارش است. ګرانو کتونکو اوس ګورو چې دغه صندوق څه قسم اتومات فعالیت شروع کوي. اینجا ماشین است، اتومات است. اینجا کش میکنی خودش کوک وار میشه. باز به شکل بسیار همه تا سلو غذا را پایین به این شکل ریختانده میره. باز خود مایا غذا را میخوره، ضایعات نداره. این 8 ساعت دوام میکنه. این غذا پر میکنه، 8 ساعت دوام میکنه. این سرش بسته میشه. این از اینجا از پایینش شکل اتومات باز خودش ریخته میره. این خودش مایا عادت کرده در زیر ماشین. باز غذا کفتیده میره خودشون میخوره دیگه. قدرمنو کتونکو اوس زو نور لوی حوضونه دي ګورو چې هغلته ماهیان په څه قسم باندې روزل کیږي او وګورو چې هغه حوضونه په څه قسم باندې جوړ شوي دي. هغه حوضونه هم د ماهیانو د روزنې دپاره دي، خو تر دې نه سایز او جسامت او طول عرض یې تر دې نه زیاته. راځو په ګډه سره هغه حوضونه هم ګورو. دوی فکر کوي چې زما په لاس کې خوراکه ده، په همدې خاطر باندې همدغسې عادت شوي دي چې کله د حوض غاړې ته یو کس رانږدې شي نو په دې وخت کې دوی د همغه کس خواته ورنږدې کیږي. وګورئ حتی که اوبه هم واچوو دوی یو څه عکس العمل ښیي. ماهیان په خپله لاسته راځي. راځو د دغه ماهیانو په هکله باندې دا پوښتنه کوو چې د دغه ماهیانو نسل له کومه ځایه راوړل شوی دی. آیا همدلته په افغانستان کې روزل کیږي او که له خارج څخه د دې تخم راوړل کیږي او نورو کومو فارمونو ته دلته په افغانستان کې تکثیر کیږي؟ همدغه پوښتنه بیا هم اورو جواب یې. این ماهی به نام ماهی قزلالا یا رنبتراوت میگن که من از امریکای شمالی به اروپا و بعدا این با آسیا و تمام نقاط مناطق سرد که فعلا است این نگهداری میشه و به شکل چیزش محلی من مایای خالدار در سمت شمال دریا است به نام مایای خالدار می باشه که و به شکل از طریق دریا آمدن و در اونجا به شکل بومی وحشی فعلا نسل کرده این نسل هستند و این ماهی یک ماهی فارمی است که در تمام نقاط سرد جهان در فارم ها به خاطر تولید گوشت نگهداری و پرورش میشه. ډیر ښه. په افغانستان کې ستاسو څخه دغه نسلګیري چې دلته تاسو کړې ده په افغانستان کې نورو فارمونو ته هم تاسو تکثیر کړي او که څنګه او کوي په کومو ولایتونو کې دي؟ بله، فارم های خصوصی در ولایات مناطق سرد که من پنجشیر است و بدخشان یا ایجاد شده که ما هم مسئله برای از لحاظ تکنیکی و اینجا آموزش‌های مسلکی کورس ایجاد میکنیم، فارمدارا را دعوت میکنیم و دیگر چیز کمک ها که مثلا از لحاظ تکنیکی دیزاین سروی گفا ما همیشه همشان همکاری کردیم و عموما چوچه های از زیر ما در دریاها به شکل به خاطر غناسازی منابع آبی کشور در دریاها بندها و اینجا ما رهاسازی کردیم
و قبلا به فارم ها نیز ما چوچه ماهی ها را توزیع کردیم که در فارم ها تربیه پرورش کردن و به فروش رساندن. ډیر ښه. د دغه ماهیانو خوراکه تاسو دلته جوړوئ او که له خارجي هیوادو څخه واردوئ؟ عموما این ماهی ها خوراکی پلیت شده چیز میکنن، تغذیه میشه که عموما فعلا از پاکستان میه، ولی ما در اینجا قبلا که نبود ما به شکل چیزهایی که ضرورت است رژیمش پروتئین از نگاه پروتئین یا ما چیز میکنیم تهیه میکردیم و در داخل فارم ما میشه که چیز کنیم به شکل پلیت رو جور کنیم و برای ماهی‌ها تغذیه صورت. ډیره مننه. تاسو تخنیکی مرسته د دولت له خلکو سره وښودله. تخنیکی مرسته په کوم اندازه باندې او یو فارم جوړونکي ته څومره مصرف باندې راځي؟ دولت څومره هغه خپل مزد په حساب ترې اخلي او څومره مرسته ورسره کوي؟ با شکل کسی که مثال چیزی که مهمه در بخاطر فارم ماهی آب و زمین می باشه، کسی که آب زمین در اختیار داشته باشه و علاقمندی داشته باشه و مراجعه میکنن به وزارت و بعد از اینکه برای ما راجع میشه ما نفر تکنیکی ما هست میره فارم میبینه، از نگاه آب مطالعه میشه و زمین توپوگرافی و گپا، بعد از او برایشان یک نقشه داده میشه که به او شکل و فارم جور میکنن و وقتی که جور کردن مشوره های فنی و آموزش یا شکلش ما به شکل رایگان برایشان ارائه میکنیم که مستفید شوند و این فن یاد بگیرن. او د ماهیانو د نسل یا د تخم د ورکولو په برخه کې تاسو ورسره مرسته کوئ او که څنګه؟ بله، ماهیان مناطق گرم اگر باشه من بعض فارم های هست در جلال آباد که ماهی گرمابی چوچه ماهی را دارن و میتونن ما راهنمایی میکنیم، از اونجا خریداری میکنن و تحت تربیه و پرورش قرار میتن و ماهی سردابی را قبلا ما توزیع میکردیم براشون چوچه ماهی و دیگر ما فعلا صرف مشوره های فنی و تکنیکی ما همراهشان همکاری میکنیم که آنها بتوانند که فن به شکل خوبتر انکشاف بتن و ماهی را تولید بکنن. او د واکسینو په برخه کې دې ته څه قسم واکسین ورکول کیږي او څه قسم مرض تشخیص کیدلی شي چې دا په کوم مرض باندې مبتلا دی او دولت په دې برخه کې څومره مرسته د فارم لرونکو خلکو سره کوي؟ عموما در بخش ماهی فعلا در اینجا هیچ کدام لابراتوار صحیح وجود نداره. سالانه تعداد زیاد ماهی از اثر امراض از بین میره، ولی ماهی های با شکل چیز طفیلی ها و فنگس ها که پیدا میشه، بعض امراض دواش هست که ما استفاده میکنیم و از بین میره، ولی ماهی چیز امراض باکتریایی و ویروسی چیز فعلا لابراتوار در بخش ماهی نیست که برای تشخیص و تداوی کنه. ما با شکل تجربوی ما دواهای هست استفاده میکنیم و چیزش کم میشه، مرگ میریهشان کم میشه. قدرمنو کتونکو، دلته د ماهیانو یو څه غذایي توکي پراته دي. دلته د دې په هکله باندې به پوښتنه وکړو، خو لومړی تاسو خپل ځان راته معرفي کړئ. زما نوم عبدالغیاث ده، د قرغې د ماهیانو د فارم د غذا او د تغذیې مسؤل یم. دغه د ماهیانو خوراکه د کومو موادو لرونکې ده او له څه شي څخه جوړیږي؟ د ماهیانو خوراکه خو تاسو ته بهتره معلومه ده چې دلته دا ماهیان موږ چې روزو دا د سړو سیمو ماهیان دي، د سړو اوبو او غوښه خوړونکي دي. او دیو نو څنګه چې ما وویل چې غوښه خوړونکي دي دا زیات پروتیني مواد ته ضرورت لري او د دیو دا ترکیبي مواد چې دلته موږ دیو له ترکیبي مواد جوړو، خوراکي ولا جوړو او دلته خپل د بازار یې اخلو
او دلته ماشین لرو. د ماشین مغه په اصطلاح د ماشین په ما فني او مسلکي شکل یې جوړو او د ضرورت په وخت کې ماهیانو له توزیع کوو او ماهیانو له ورکوو چې په دې کې د لاندې مواد ترکیبي مواد شامل دي. په اوله قدم کې دا د ماهیانو پوډر ده 40%. بیا دا په مختلفو وزنونو دا هسې فرق لري چې هر څومره چې ماهیان واړه کوچني یعنې نوې چې لیسم وځي تقریبا 15 تر 55% پورې پروتین مواد ته ضرور لري. چې غټې شي په ترتیب سره 45 تر 15 پورې. نو دلته اول خو د ماهیانو پوډر ده چې 40% ماهیانو پوډر، د وینو پوډر ده 60% ده، سایبین یا سویا 60% ده، کنجاره 60% ده، غنمو اوړه 10%، سابوس 15%. په همدغه ترتیب منرالي مواد کلسیم 1.5%، غوړي 1.15% او په همدې ترتیب ویټامین 0.15%. دا ټول سره اوړه کوو په اوله مرحله کې سره ښې ګډوو، وروسته له ګډولو بیا یې خمیره کوو. خمیرې نه پس دلته موږ د مخصوص ماشین لرو، ماشین نه یې باسو او د هر مایع د مغه وزن یا د خوله په اندازه بیا د پلیټونه په مغه اندازه یې جوړو او په ټاکلي وخت یعنې په ورځ کې 4 ساعتو کې چې واړه کوچني ماهیان چې دي تقریبا 6-7 ځله ورله تغذیه کوو، خوراک ورله ورکوو او په هر څومره چې غټېږي په همدغه ترتیب د دفعات یا د وختونه یې کمیږي څو چې دوه وخته استای ورسیږي. ډېر ښه. دا خوراکه تاسو ټوله په دې ځای کې تولیدوئ او که نه د خارجي هېوادو څخه یې هم راواردوئ؟ کله کله د خارجي هېوادو څخه واردوو. موږ خپله تر خپل امکانات تر حده پورې خپله په داخلي مارکېټو کې عموم مواد یا خام مواد پیدا کېږي او چې پیدا کړو بیا همدلته یې خپله جوړوو. قدرمنو کتونکو راځو که زمینه مساعده وي هغه ماشین ګورو چې په کوم ماشین کې دغه غذایي توکي جوړیږي. دا ماشین ډېر ساده او بسیط ده. دلته زموږ په وطن کې هسې عصري او پرمختللې کمپنۍ یا کمپنۍ موږ نه لرو چې په غټه پیمانه څه تولید کړي. نو دلته داسې یو ماشین ده چې ډېر ساده او بسیط ده او دا خو تخنیکي په لحاظ په خپله دلته افغانستان کې دا ماشین هم جوړ شوی. دا د غوښې د کوفتې ماشین په شکل ده. دونه چې دا لږ د ظرفیت یا مقاومت یا څه زیاته ده. دغه د ماشین سر ده هغه ته جالۍ لري او دننه هغه د کوفتې د ماشین هغه پلونه دي. دننه کوم وخت چې دا خمیره آماده شوه دلته کسان موظف دي ماشین چالانوو، مغه خمیره رااخلو دلته یې غورځوو، هغه د کوفتې په شکل جالۍ نه وځي او منظمه پلیټو په شکل تهیه کېږي. بیا دغه ځای نه اخلو او پاکه ټوټه یو چې یو سرنجي او چې هوارو، نو دا پلیټونه په هغې باندې هوارو. دا چې قیام ته ورسېد یعنې خمیرې نه شو ووته بیا نو کپمالوو او د مغه د ماهیانو د خوله په اندازه تهیه کوو او ماهیانو له توزیع کوو. دغه همغه د کوتې په حساب باندې د کوتې د ماشین نه وتلې خوراکه ده چې تقریبا همدغه د ماهیانو د خولو په اندازه ډیره ښه جوړه ده او خوراک ته تقریبا آماده ښکارېږي. دلته د لمر دپاره یا د یو څه وچولو لپاره یې غوړولې ده چې یو څه وچه شي او بیا د خوراک لپاره آماده شي. د کبانو روزنې ته په بهرنیو هیوادونو کې بیا په ډیره لوړه کچه پاملرنه کیږي چې په مختلفو طریقو او کچو سره روزل کیږي او د همغه هیواد په صادراتو کې مهم رول لوبوي
چې په دې توګه سره له اقتصادي نظره هم د زیاتو وګړو لپاره د کار زمینه مساعدوي. په همدې توګه میرمنې هم په شخصي توګه د کبانو د روزنې فارمونه جوړوي چې د دوی لپاره د عاید ډیره غوره طریقه بلل کېدای شي. ډیری کسان د کبانو په روزنه په لوړه کچه پانګه اچونه کوي او د کبانو بیلابیل او ښکلي ډولونه په خپلو فارمونو کې روزي او بهرنیو هیوادونو ته یې صادروي. دا ډول کسان خپل ټول ژوند د کبانو روزنې ته وقف کوي، لوی فارمونه جوړوي او د کبانو په واسطه د خپل ورځني ژوند د تیرولو لپاره په زیاته پیمانه پیسې لاسته راوړي. دوی د کبانو د روزنې لپاره له عصري وسایلو څخه ګټه اخلي او هغوی ته په دې برخه کې متخصص اشخاص ګماري ترڅو د هغه څخه په دقیق ډول څارنه وکړي، حتی دواګانو، واکسینو او خوراکي ته پوره پاملرنه کوي. هغه کبان چې په فارمونو کې روزل کیږي زیاتره د هغه نسلګیري په مصنوعي توګه سره ترسره کیږي. کله چې کبان له هګیو څخه ووځي تر خاصې څارنې لاندې نیول کیږي او مخصوصه خوراکه ورکول کیږي. کله چې دغه کبان د انسان د ګوتې اندازې ته ورسیږي نو د مخصوصو موټرونو په واسطه سره فارمونو او سیندونو ته انتقالیږي چې بیا وروسته په همغه ځای کې د یوې خاصې مودې لپاره روزل کیږي تر دې چې بازار ته وړاندې شي. د کبانو غوښې په مختلفو شکلونو سره بازار ته وړاندې کیږي چې موږ او تاسو یې هم له ځینو انواعو سره بلدیت لرو. زیاتره کبان په سیندونو کې هم روزل کیږي. په دې طریقه کې د کبانو بچیان په سیندونو کې اچول کیږي او په آزاده توګه سره روزل کیږي چې د مسؤلو کسانو لخوا څخه تر څارنې لاندې او په ښه توګه سره تغذیه کیږي. د معارف تلویزیون درنو لیدونکو او د زراعت د خپرونې قدرمنو مینوالو، دا وه زموږ خپرونه چې د کابل ښار د قرغې د ماهیانو په فارم کې مو تاسو ته چمتو کړې وه. په دې هیله چې دغه خپرونه درته په زړه